حتى الوسع تشتول تزما ده نصيحت دلت جهاز زير دي لدون كي وريدون كي رچاچي مور بلا جون دي كوششو كي چرازي كي او كم ورز ده خور لاند كي خو دي شو كن او تاس ربيا موقني دي دوي درازي كور ولا ده زرب در ټک كي او چيبا نن وسرا نن تاسر موقدا سخوش قسمتي جي جون دي دي رابطه و سرو که رازی که پیو طریقه آباز رازی ها روی آگر نمینی نستا سر حیل دی امتحان دی سی گب تی تاقی امتحان دی کل با مور پلار نمینی کل مور پلار بد اخلاقی دا ما یو پیر ویلی لکه پا منگ امتحان سده چه دا مور پلار سر بخکی خو کل پا امتحان کی امتحان دا جور شی چه اللہ یو سری لمور پلار بد اخلاق ورکی دا اس اللہ رب العزت امتحان لگ دیر کو امتحان اسے کو دیر کو زبتا اس نے انشاءاللہ دا سلف و بعض واقعات ذکر کم یا نن یا روان درس کی چید اگوی مور پلار بد اخلاق ہو اگوی اس رسم جو امتحان او تا تجدا ہوئے ما دا بعض باتوران ماری دلی دی دا خزی دا خوان رق نیشی والے او دا خزی بمخ کی ساپ زور نیشی آگستے دا خوش تیور زوری ہوئی چید بعد خزا بد اخلاق ہے دا بچی پا بارکی دی چا دی شکایت کرده دی چی نور دا بچی دا کور نو باسم بد اخلاق دی نور پی دا خرچه بندوم چا که چی بد اخلاق دی زیروی دی چا نا نا دا بچی پا بارکی خودا ہوئی بس سوائیو نو دنن سبا واری دی با منگا خوی نو منگا خوی مشرانی و من خوی خیال ساتو دا مور پلار پا بارکی وری دیسی کامران نکی چی دا خو مشران دی منگ که شرانی و که حرس دی منگ بای خیال ساتو پلار بد اخلاق دی مور بد اخلاق دی اس که دا امتحان دی خصوصا دا امتحان دا پختو پا معاشره که اگر که دا پا عام معاشره که دیر دی خود پختو پا معاشره که دا امتحان علا دیر شدی کل سڑه وادو کی او بچی و لبی اللہ ورکی نو مور پلار بیا دسرا اکثر مور پلار بوه اکثر مور پر بیادی سی چی آگا لگا زیادے کئی باز پکے بد اخلاقی کئی دا اس امتحان دے دیدہ مطلب نہیں اجتا والا دکور کا و گزاری کا و قصہ را ختم کا نا اس پتا امتحان را گئے دا خزی حق بمدا کے مور پر حق بمدا کے اس مستا دی ایمان پتا ہوئی اس کے طرح لگی دا خزا ختمی اور دی حق نا دا کے تزاری مور پلار دا پر تا چاہو دا نہیں دیویلی چی بخز زویل مکو دا شریعت نہیں دیویلی مکو دیر خیست دین دے زمان او کتا دا خزی و دا بچو دا پار دا مور پلار دیکا کے نو تا زاری دا دین با دی پتا ولگی چی تا ہر یولا لکہ سنگ چی رسول اللہ علیہ وسلم ویلی وی ہر یو دا حق خاون لدا دا حق ورکے ستا دا دین داری با علا پتا ولگی چی تا طولو تا دا گوی حق سمر چی دیا گا ولا ورکے او دا طول و حق یو شان نده دا اسر اهم خبره یادکا لگه سنگ چی دا خزی حق ده نستا سخی اللہ چی دومر حق دا مور پلار ده او سومر حق چی پتا دا بچو ده دومر دا مور پلار ده نا فرق ده دا مور پلار حق یو شان مرتبه لری دا بچو حق بلشان ده دا خزی حق بلشان ده دا رور حق بلشان ده ترم ماما کاکا بلشان حق ده ملگری بل حق ده دا عالم بل حق ده دا استاز بل حق ده او دیسی بیازا ہر چال داگا حق ورکا او سمر چی دے آگا امرا ورکا دا بل دا حق نمکا مو چی دلائے ورکی من کل دیسی کو دلوی مرز دے دا بل پا حق کی کو تاہے کو چی دلت پورکو دا خطا زویلہ مکو نو خبرمی دا کولا چی کل نا کل پا سڑیبانی دا امتحان سخشی نو صبر کوا او دا یاد کا چی سو پوری دن دوی نی رازی اللہ دن نرازی کی یہ استاز اقبل مرزی دا کسو گواڑی چی زمان زمان رب رازی شی اگر سر موقش تی او کسو گدگی لی توجہ دا ورکی دا اقبل مرزی دا